د مشورې نه پس ما دا فیصله وکړه چې زه به بلدیاتي الیکشن کوم او د خپل یونین کونسل منکی شریف د کمزورو خلکو څنګه چې زه یو کمزور یم او خدای پاک ماته یو مقام راکړو د الله په حکم سره، نو زه غواړم چې د ما خپل خاندان، د ما یاران دوستان، د ما د کلي، د ما د علاقې د یونین کونسل هغه خلک چې کم ډېرو غټو خلکو ته نشي رسېدی، زه د هغوی آواز جوړ شم او هغه خلکو ته د هغوی مسلې ورسوم او انشاءالله زه امید لرم چې کوم مشران دي په یونین کونسل مانکی شریف کې بلکې د صوبې او د ملک په سطح باندې زموږ مشران دي، تاسو ټول پیژنئ چې څوک دي، زه د هغه کمزورو آواز هغوی ته ورسوم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، د تفهیم دې ټایم کې موجود یم د مانکی شریف سیاسي او سماجي شخصیت د میاد علي خان، هغه را روان بلدیاتي الیکشن حوالې سره فیصله کړې د الیکشن کې به حصه لي. موږ به هغوی سره خبرې کوو او هغوی نه به معلومات هم کوو د هغوی ویژن، د هغوی څه خیالات دي او په کومه جذبه باندې د میدان ته راوتی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وروره آینده بلدیاتي الیکشن په سلسله کې ما فیصله کړې ده، ما د خپل قوم سره یونین کونسل مانکی شریف نه ما ته تعلق دی، ما میاد علي خان نوم دی او په دې جذبه په دې سوچ باندې ما دا فیصله وکړه چې زه بلدیاتي الیکشن به آینده کوم انشاءالله. زه د یو لوور میډل کلاس سره ما تعلق دی، زه نه څه خان یم نه څه وډیری یم نه څه بل څه یم، زه یو کمزوري طبقې سره ما تعلق دی او د ما خاندان انتهایی کمزوری دی او ما د هغوی سره مشورې نه پس دا فیصله وکړه چې انشاءالله آینده بلدیاتي الیکشن کې به زه حصه اخلم. د هغوی د خپلو یارانو دوستانو، د خپل برادرۍ د خاندان د مشرانو یارانو دوستانو نور کلو کې چې ما کوم ملګري دي، دوستان مې دي، ښه ناظمان دي، په هغې کې ډېر ښه مشران دي، هغوی سره ما د مشورې نه پس ما دا فیصله وکړه چې زه به بلدیاتي الیکشن کوم او د خپل یونین کونسل مانکی شریف د کمزورو خلکو څنګه چې زه یو کمزور یم او خدای پاک ماته یو مقام راکړو د الله په حکم سره، نو زه غواړم چې د ما خپل خاندان، د ما یاران دوستان، د ما د کلي، د ما د علاقې د یونین کونسل هغه خلک چې کم ډېرو غټو خلکو ته نشي رسېدی، زه د هغوی آواز جوړ شم او هغه خلکو ته د هغوی مسلې ورسوم او انشاءالله زه امید لرم چې کوم مشران دي په یونین کونسل مانکی شریف کې بلکې د صوبې او د ملک په سطح باندې زموږ مشران دي، تاسو ټول پیژنئ چې څوک دي، زه د هغه کمزورو آواز هغوی ته ورسوم او په هغه آواز باندې هغوی د هغه کمزورو خلکو خدمت وکړي کوم چې لاست 8-9 کالو نه ډېر غټ سفر شوي دي. تا ته پته ده چې زه د 15 کالو نه د خپلو خانانو سره منډو تړلو هلو ځلو کې ته ما وینې او ما هر فورم باندې د دوی ملګرتیا کړې ده، منډې مې والي دي او آینده به هم دوی سره منډې وایم انشاءالله. خو چند داسې کارونه چې لاست 2 کالو نه به ما وي، خو ګپ شپ کې به خبرې تېرې شوې، ټایم به تېر شو او د موږ کارونه هېچا ونه کړل. نو هغې نه پس ما دا فیصله وکړه چې انشاءالله ممبر خو که زه جوړ شم یونین کونسل، نو ممبر په لاس کې هېڅ کار نه، خو ما سره به د شاته د هغه کمزورو طاقت چې کوم د ای آواز یوانې بالا ته رسولی شم. د ما په خیال کې چې لاست بلدیاتي د موږ ممبرانو وایي به کوشش کړی چې د صفایي نظام چې د موږ د کلي که شاته رالی او تا مین ګلی وکتې چې د کلي ماحول کې هغه ګمې ګلی دي، هغه ګند نه ډکې دي، نه صفا کېږي، نه هغې صفایي شوي ده، نو ما کوشش زه دا یم چې که زه الله پاک ماته موقع راکړه او زه ممبر شم، نو کم سے کم د دې وړو مسلو آواز به کم سے کم زه اوچتوم.